أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. پیش از همه ای اجتماع مبارک را و فرخنده را و امید بخش را به خود و به همه شما بزرگا و به ملت شریف و در عین حال مظلوم و محکوم افغانستان تبریک میگم. ما چند وقتی به خاطر معاذیر صحی از خدمتتان غایب بودم، امیدوار هستم با بزرگواریتان مرا ببخشید. ما به خاطر ازی که دیگه دوستان صحبت میکنن، با اجازه شما چند پیام مختصر به طالب و به کشورهای منطقه و به کشورهای جهان دارم به ارتباط قضیه افغانستان. اول خب خداوند ای وحدت ما شما را و زیر یک چتر بودن ما شما را خداوند دوامدار بسازه. خداوند الفت، محبت، صمیمیت، همکاری را در بین ما زیاد بسازه. و خداوند ای اجتماع را منجر به حل مشکل بزرگی که افغانستان فعلا دو دست و پنجه نرم بکنه بسازه. لدغز غوالم طالبان و تدودری عمده و اساسی خبری وکم او امیدوارم چه خیلی بسایی تو گواوری او پیبانده فکر رو بکی سرم. اول دا چه ستاس و دراتگنا دری یا درینیم کلا تیریگی. ما چه چومر لیدلی ستاس و لاستراولنی دیدی ولست دپارا، دیدی قوم دپارا، دیدی حواد دپارا، فقط چورتو کو که خلاصه کیگی. فقر، بیسوادی، اختناق، دی دین به خلاف نفرت او دی وطن نتیخته. دغه آغا لاستراولین دیدی چی دی چاش دی نظام پاکلا سرای که دایشی چی وایش دغه لاستراولین لیری دوی. دخو دی تاس طبیعت ده لکه آغا شاعر چی وایش نیش اقرب نه از پای کین است، مختزای طبیعتش این است. دا خود دی تاس طبیعت ده، لیکن دی منگ چرت بلشی تا خراب ده. دی منگ چه چرت خراب ده دی تا خراب ده چه دا کارون تاس دی دین پا نام کردی دی، دی شریعت پا نامم کردی دی. حال دا چه دی شریعت لار بیل ده، دی شریعت هدایت بیل ده، شریعت خلق تشویقی، شریعت خلق نمتنفر کیی. دی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا روایت دا متفقون علیه حدیث دا چه فرمایلی دی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم: یسیرو ولا تعسیرو و بشیرو ولا تنفیرو. تاسو خلقو تا آسان تیاوی برابر کئی، خلق مشکل سر ممخا مخ کوئی او خلقو تا زیر ایوار کئی، خلق تشویق کیا او خلق ممتنفر کوئی. وست چه من گورو متاسفانه خلق دی دین نتیختی. آورا جمعی یو یوتیوب که او شای واوری در دیر بد متاسف شم دی آوری دونه. نا جندال مبین یو خجی سر خبری کولی، آ خجی ورتوویلی چه نور خوی چکه دی تاسی دی فرمانونو لدرک ما دین پری خود. سبحان الله، څومره خطرناک خبر ده، څومره خطرناک خبر ده چې خلک د دوی د هغو فرمانو په اساس چې دوی وایي موږ شریعت تطبیقوو، خلک دین پرېدي، له دینه تښتي. کاشکې دوی په دې پوهېدای چې شریعت څه رقم تطبیق شي. دا پیاده کول د شریعت تطبیقول د شریعت هم یو فن ده، یو تخصص ده. کاشکې چې دوی په دې باندې پوهېدای. د ښځو په وړاندې
پیغمبر صلی الله علیه و سلم وای چی رفقا بالخوارير تشبیه کړی دی شیشه ای جهان وسنه د سړی په لاس کې کچیرته پیالې چایلکی ګلاسونه ډیر په احتیاط روانېږي چې واچ ژوبل نشي مات نشي دا ښځې دوی ته تشبیه کړی دی د دې په خاطر چې طبیعت نرم ده عاطفه پې غالبه ده دوی سره باید ډیر ښه پیش آمد بشي ډیر ښه اسلوب ورسره وچلیږي متاسفانه متاسفانه بدترین اسلوب ورسره چلیږي ښځې زندان ته بیول کیږي حال دا چې د سړیو تګ زندان ته تر اوسه پورې اتفاقي خبر نه ده دا د زندان موجودیت د علماو منځ کې اتفاقي نظر نه ده د سړیو بیا څه کوي چې دا څښې د زندان ته بوځي بیا یې شکنجه کړي بیا بیا هغسې ناروای ورسره وشي چې د سړي په خوله نه راځي چې یاد یې کړي بله ورځ علاوه پر دې چې د دوی مکتبونه یې بند کړي و تحصیل یې پې بند کړ د معارف دروازې یې پې وتړلې دا د طبي معاهدو او انستیتیوتو دروازې یې هم پې وتړلې تاسې دې ته وګورئ او مسلمانانو دا تاسې چې دعوا د دین لرئ دعوا د شریعت لرئ دا موجودیت د ښځینه ډاکترانو موجودیت د ښځینه نرسانو دا خو په یوه جامعه کې په جمله د واجباتو کې راځي په جمله د ضروراتو کې راځي تاسې ولې دا کبر کوئ او چې کله هم د دین په نامه یې ولې کوئ له دین نه ولې خلک تښتوئ باور هم وشه له کوم وخته چې تاسو دغه کارونه شروع کړي کوم توسعوي حرکت چې د اسلام د انتشار د پاره موجود و په دنیا کې هغه ټپ درېدلی ده په خواله دې وه په میاشت کې لس کسه شل کسه دیرس کسه مسلمان کېدل اوس خلک له دین نه بیرته تښتي ولې هم دا کار په دیر ډول روان کړی ده ولې هم دا اختناق په جامعه کې راوستلی ده ولیم پر ضد دی په مخلاف دی هغه فایدات د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې فرمایلی دی چې یسیرو ولا تعسیرو وبشرو ولا تنفرو ولې زمینه دې ته مساعده وی چې خلک د دین نه متنفر شي العیاذ بالله العیاذ بالله هلته سپینګیرې متقاعدین درته ولاړ دي هره ورځ چیغې وهي نارې باسي او تاسې په کوتکو وهی یا بیرته شړی یا حقوق هم پې هضم کړی دي حال دا چې حضرت عمر صاحب یو ورځ راووتله ماجې ته وکتل چې یو سپینګیره یهودی ولاړ ده ګدایي کوي ورته په ژړا شه وایي چې دای ځوان و جزیه هم نه اخیسته د ده د مال نه هم استفاده کوله اوس چې سپینګیره شوی ده ګدایي کوي له لاسه یې ونیو بویت هلته بیت المال ته ورته ماش مقرر که دا قاعده د متقاعدینو تقریبا له مغه وخته پاتې ده او ورته یې ویلې چې له دې نه څوک جزیه نشي اخیستی تاسې اوس د سپین ږیرو سره څه پیش آمد کوئ څه حال هم شروع کړی ده ورسره له خدایه وډار شئ دا روش کې خپل تغییر راولئ دا اسلامي روش نه ده دا شرعي روش نه ده دا اسلوب ته تغییر ورکئ دې کې مسلمانان نم بدی کیږي اسلام ته خدا نخواسته خدا نخواسته په بد نظر خلک ګوري بله خبر مې تاسو ته داده چې تاسو ولیدل افغانستان ورځ په ورځ مخ په انزوا روان ده د تاسو نه څه شی جوړ نشوه د دې ولس دپاره هم څه شی رانه وړه موږ لس وارې تاسو ته پیشنهاد وکړ چې راځئ چې د دې ملک مشکل د خبرو له لارې حل کړو تاسو شاته ولاړئ بیا هم درته وویلې شاته ولاړئ په انقره کې چې موږ په بل کال مجلس درلوده هلته د مارشال صاحب ځای کې د مشران ناست و څوک موجود و څوک د سکاپ له لارې شریک و هلته هم فیصله وکړه چې موږ به طالبانو ته دا وړاندیز کوو چې راځئ د دې افغانستان مشکل د خبرو له لارې حل کړو موږ نه غواړو چې دا ولس بیا د مشکل سره مخ وو موږ نه غواړو چې ولس بیا در بدره شي خو متاسفانه تر اوسه پورې د تاسې جواب منفي ده موږ ولې د خبرو پیشنهاد کوو له دې نه تاسې د ضعف تعبیر ونه کوئ
دمنګ د ناتواني تعبیر و نه کوي. دا مشران چې دلته راټول دي هر یو بیخ و ریشه لري په افغانستان کې. حتی که تاسې پسې توپک راجګ نه کړي، یو مدني اعتصاب وکړي، یو عصیان مدني ته امر وکړي، دا ولس تاسو ته راپورته کېږي. ټول ولس وژلی شئ، ټول ولس سره مقابله کولی شئ، خو تر اوسه پورې موږ دې کار ته اقدام نه ده کړی. ما تاسو ته وویل چې دا د تاسې پورته کول حتی کوتک ته ضرورت نه لري، توپک ته ضرورت نه لري. هسې چې دا ولس مازې اشاره ورته وشي، د ټولو زړه درته ډک ده، بله ورځ به بل مصیبت جوړ وي. خو موږ سره فکر دا ده، موږ سره نظر دا ده چې که د افغانستان مشکل د فشار له لارې حل شي، د زور له لارې حل شي، بیا هم مخالفتونه پاتې کېږي. که یوه ورځ به ته په غره کې، زه به په کار کې یم، بله ورځ به ته په غره کار کې، زه به په غره کې یم، تر څو پورې به یو غره کې، یو کار کې، یو به په غره کې، یو به په کار کې، یو به داخل کې، یو به بیرون کې. راځئ چې د خبرو له لارې حل کړو چې دا مشکل په داسې رقم شي، ریشکن شي، چې ټول افغانان چې آواره دي، در بدره دي، ګرځي، څوک مایانو وخواړه، څوک په د نورو ملکونو په زندانونو کې پراته دي، څوک محاکمه کېږي، دا ټول بېرته خپل کور ته راستانی شي او خپل ټوټوبي کې خپل هغه ابرومند و عزتمند ژوند ته دوام ورکړي. دا بیا هم دا غږ ده چې دا زموږ غږ واورئ. که نه بیا درته تکرار کوم چې غره کېږئ مه، سبا به دا د ما خبر واورئ او پښیمانه بشئ، پښیمانه بشئ چې کاشکې مې دا خبر اورېدلی وای. بل غږ مې د تاسو په اجازه، به اجازېتان به کشورهای منطقه یک ګپ مختصر داره په کسانی که فعلا در افغانستان سرمایه گذاری میکنن، قراردادها میکنن. شما اگر تعامل میکنین با کسی تعامل کنین که او نمایندگی از ملت بکنه، اونو حکومت میتونه که با شما قراردادها را امضا کنه و در آینده مطمئن باشین که او نماینده ملت باشه. اینا از طرف ملت آورده نشدن. شما انتظار بکشین ببینین که یک حکومت نماینده در افغانستان به میان میره، بازم روی از اون حکومت شما تعامل کنین، در اون وقت باز به در افغانستان سرمایه گذاری کنین. حالی چرا سرش سرنوشت و امو قراردادها و اموال آینده خود به اصطلاح قمار میزنین و با کسی شما تعامل میکنین که اونا در ملت بیخ و ریشه ندارن، از ملت نمایندگی نمیکنن و حتی برای ثبات شما، برای امن شما که هر روز از درک ناامنی اظهار نگرانی میکنید، یک حکومت نماینده، یک حکومت مردمی به درد شما میخوره و بر درد مردم افغانستان میخوره. و گپ اخیر ما که از پیش ما کمی گپا دراز شد، به جامعه جهانی است، به ملل متحد است. اگر میخواین که نگرانیتان از درک افغانستان رفع شود، دور شوه و همیشه در این فکر نباشین که افغانستان برای ما مصیبت میزاید، افغانستان خانه تروریست ها شده، افغانستان خانه دهشتگرد ها شده، اگر میخواین که این مشکلتان رفع شوه، این نگرانیتان رفع شوه، کمک کنین که در افغانستان یک حکومت نماینده به میان بیاید، یک حکومت مردمی به میان بیاید که در او صورت هیچ عنصر بیگانه نمیتاند و داخل شان جای بگیره، هیچ عنصر بیگانه نمیتونه که در وجود احساس امن بکنه و احساس آرامش بکنه. با چی رسه به ای که در وجود او بشینه و پروگرام به پلان جر کنه برای ازی که دنیا را ناقرار بسازه، خواب را سر مردم ببرانه. دیگه امیدوار هستم که جامعه جهانی هم متوجه ازی کار شوه و متوجه ازی امر شوه و در موردی حل مشکل افغانستان با اینمی مجمعی که فعلا در زیر یک چتر گرد آمدن با اینا در تماس شوند و از طریق همکاری به اینا که رای اصلی
نجات افغانستان امامیست، راه درست رسیدگی به افغانستان و ملت افغانستان امامیست. از این طریق مشکل افغانستان حل کنن و مردم افغانستان از این مصیبت و از این رنج و از این بدبختی نجات بتن. خداوند شما را شاد و آباد داشته باشه. بار دیگر این اجتماع را برایتان تبریک میگم. خداوند ما شما را موفق بسازه که برای ملت مظلوم خود و برای ملت محکوم خود یک کار و خدمت ارزنده را تقدیم کده بتانیم و امیدوار هستم که خداوند آرمانهای ما شما را برآورده بسازه و در کشور ما شما فضای حاکم شوه که همه افغانا باز در خانه خود آبرومندانه با عزت با کرامت با امن و امان و خیر و عافیت برادروار زندگی با همه خود را پیش ببرند.